السلام عليكم ورحمة الله. محترم يورور سوال کړی چې جمع بین الصلاتين دا شته دی که نه په حدیثو کې، او په کومو کومو صورتو کې به جمع بین الصلاتين منکو؟ او بعضې خلک د دې رد کوي، وایي قرآن کې راځي چې ان الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا، مونځ په خپلو وختونو باندې فرض دی. نو لکه ته وایي جمع بین الصلاتين چې کې او دې آیت خلاف راځي، او نو یو بل حدیث دی ابن عباس پیش کوي چې چا جمع بین الصلاتین وکړ بغیر د عذره، وي دې په راتګو په کبایرو ګناهونو باندې، دا خبره څومره حقیقت لري؟ ګوره محترم ورونو، په دې مقلدینو کې یو مرض دی دا دی چې کله یو مسله د دوی د مسلک خلاف شوله که نو بس سمدستي به ووایي چې قرآن کې داسې راځي. مثال ته ورته وایي چې لا صلاة الا بفاتحة الكتاب، تا ته به وایي قرآن کې راځي چې وایي اذا قرئ القرآن، ته چې ورته وایي چې نبی علیه السلام رفع الیدین کړي چې افتتح الصلاة واذا كبر للركوع، تا ته به وایي چې وایي قرآن کې راځي. د ابن عباس روایت دی چې الذين هم في الصلاة خاشعون لا يرفعون ايديهم في الصلاة، ته چې ورته وایي چې ولد دعالین امین ورفع به صوت امین معنی آواز اوچت کو، تا ته به وایي چې ګوره امین دعا ده، دعا په پټه معنی لوستل کېږي. نعوذ بالله من ذلك. دوی مقصد دا دی چې دا قرآن په دوی نازل شوی دی او دوی په قرآن باندې ښه پوهېږي او نبی علیه السلام پرې نه پوهېده. که دا خبرې موږ کولې نو بیا به اعتراض لږ ځای به نیوه. دا خو نبی علیه السلام دا حدیث بیان کړی و، نبی علیه السلام په دې قرآن باندې نه پوهېده. دا دې جواب شو چې دا قرآن نبی علیه السلام په هغه باندې ښه پوهېږي. بل نبی علیه السلام په دې مسلم کې اته ځای دا روایتونه نقل دي. شپین څلور روایتونه د ابن عمر دي، دوه د انس ابن مالک دي، درې او یو د دغه درې د ابن عباس دي چې نبی صلی الله علیه وسلم جمع بین الصلاتین کړی. ناشنا کار دی چې دوی کوم یو عمل کوي هغه هغه صحیح، خو چې کله نور خلکو کې هغه معنی بیارت کړي. لکه ګوره جمع بین الصلاتین دوی منی په عرفې په ورځ باندې منی، کله چې حاجیان په عرفې میدان کې نو هلته دوی جمع بین الصلاتین منی. هلکه ولې وایي هغه کړی دی؟ خو دا نور هم کړي دي که نه؟ دا نور وختو کې هم نبی علیه السلام کړي دي. نو نبی علیه السلام نه په دې مسلم کې تقریبا دولس روایتونه نقل دي چې نبی علیه السلام جمع بین الصلاتین کړي. ابن عمر روایت دی چې جمع نبی صلی الله علیه وسلم بین الظهر والعصر مغرب والعشاء، ماسپخین مازیګر کړی دی، ماسخوتن ماخامی کړی دی. په دې کې بیا تقدیم او تاخیر دواړه جایز دی. مقصد څه؟ د ماسپخین په ټیم کې مازیګر کولی شي، مازیګر په ټیم کې ماسپخین کولی شي، همداسې د ماخام په ټیم کې ماسخوتن، ماسخوتن په ټیم کې ماخام، دا کولی شي. دې کې سفر مثلا موږ بیان کړي چې سفر کې دا جایز دی. بیا په حدیث د ابن عباس کې دا نقل دی چې جمع نبی صلی الله علیه وسلم بین الظهر والعصر مغرب والعشاء، نه باران او نه مطر او نه سفر، او نبی صلی الله علیه وسلم دا جمع بین الصلاتین وکړو، وایي نه خوف نه باران او نه سفر، نه بغیر د سفر دا جمع بین الصلاتین وکړو. نو بغیر د سفر هم دا جمع بین الصلاتین جایز دی، په باران کې هم جایز دی. خو باران کې ډیر ملګري زموږ نه پوهېږي چې باران کې کله جایز دی. باران کې په مسجد کې جایز دی. مسجد ته تللی، مسجد امام دی، هغه ولید چې لکه باران خو ډیر دی، راځئ جمع بین الصلاتین به وکړو. ولې؟ ځکه دې مسجد ته راتلو کې سړي ته مشکلې خټي او باران سړی لوندی، نو شریعت ورته وایي چې خیر دی زه تا سره موږ ګزاره کوو. لکه شریعت دا ویلي چې کله بارانی نو په اذان کې به دا ویلي چې لا صلوا فی رحالکم، په کورو کې مونځونه وکړئ. عام اوقاتو کې جماعت ته راتلل دا ضرور دی، فرضي حکم دی. خو چې باران شي شریعت تا ته وایي چې خیر دی دا حکم تا نه موږ ساقطو. ښه، څوک چې مسجد ته تللی دی هغو سره شریعت بیا بله یو داسې وایي چې اجر ورته وربخي. هغه ده چې راشه تا ته موږ دا د جماعت اجر درکوو، د دې نه دې نه محرومو، دوه مونځونه یو ځای وکړه. نو جمع بین الصلاتین په مسجد کې په باران کې جایز دی. دا نه ګوره ډېر ملګري زموږ په کورو کې خلار ناست دي، بستره کې او په کمبل کې خپې اړولي، هلکه وي باران ورېږي او جمع بین الصلاتین به کړو. نو ته ولې کې؟ ته خو هم دا مونځ کې، نو تا ته کوم تکلیف دی؟ ته خو باران ته نه وځې بهر چې لوند شي او ته وایي زه تکلیف او مشکل لاته یم. دا نشته. او بغیر د عذره حدیث کې چې راځي نو هغه دا مسله ده. پکې ابن عباس نه پوښتنه وشوه چې ولې نبی علیه السلام دا جمع بین الصلاتین بغیر د بارانه او بغیر د سفر او بغیر د خوف وکړو. نو ابن عباس وایي چې امت په حرج کې وانه چې حرج څه ته ویل کېږي. ګوره یو ډاکټر دی، هغه سره ستا اپوینټمنټ دی، هلکه دا مې ډېر سخت اپوینټمنټ اخیستې، دا رانه خرابیږي، راځه جمع بین الصلاتین به وکړو. امت کې امت په حرج په دې کې غورځېږي. یا مثال لکه فلانی سره به زه یم، آپریشن ټیم دی، څلور بجې ټیم د آپریشن ورکړی، مازیګر ټیم بی دوایي راوړه، یو شی بل شی راوړه، آپریشن ټیم کې به زه هغه سره ولاړ یم، دا مونځ رانه خرابیږي، راځه جمع بین الصلاتین وکړه. خا یو چا سره زما ضروري یو ملاقات دی، هغه رانه خرابیږي، شه دا عذر نه دي که نه؟ په شریعت وایي زه یو وخت د اوقات نه جمع بین الصلاتین وکړه. دوکان دی ستا، بس یو دم در باندې ګاګ ډېر شو او بس ته وایي زه خیر دی یو ورځ ده زه به جمع بین الصلاتین وکړم. دې صورتونو کې جواز لري جمع بین الصلاتین. خو دا خبره هم زده کوي ګوره، خو همیشه نه
چې په دکان کې ناست یو بس گاکان ناز یو ته جمع بین سوراتین بوګو جمع بین سور ته یو وخت د اوقاتونه شریعت ته د اجازه ورکړي جمع بین سوراتین دو منځونه یو ځای کول شریعت دی اجازه ورکړي د شریعت ډیر سنتي او د ګور شریعت وي روجه مسافر د پاره معاف د قضایی براوړي هم د چې په ماسو باندې په موضوع باندې مسح په جوراب باندې مسح دا سنتي دی شریعت مونږ ته ویلي الګه وبنشته تیمم وخه نو شریعت زمونږ په هغه حکمونه باندې مونږ ته راتلل وای چې هغه کې اسانتي نو جمع